شافيكلي ورنيزو انا لا شافيك لا بلاتا قلتي رشيدي كان كان كبارا بس يو كمان والو طول مسافر تدمغا طرف دوا سلامو او دارو سمچو وقت او من سر كباب تيجي شاول انت ملاويكي طول مسافر دوا سلام गाड़ी पाए तो चाचे गाड़ी मुश्किल हो چلایږي خدای دا سی غیدی صرف دا یو چلایي چې دا کومه آی کې وږي دې نه بس خوشا چلایي باندې ودی په ماده باندې کته کوځي ګور پیدن ځي کنه تا ماده وس خوشا په دې ادنا خو یو مثلی تاسو سره ګرځي ها وا وا هغه ادنان مثلی سره معلومات هغه هغه نو تا پوسو کا عزیز خان وي هغه تاسو وایو اته یې لږه شان وي دا ګاډي دا شان مسله کوي خان بیا دا لږ موسکی دا دې تاجولي سره واغه هم دا غیر مسله کول او دا بیا غیر بدل کوم غیر خود به سین جی ام دې درکا ته په پټرول کې چلے کړه پټرول کې بل سین جی دم نه شو دل دې وایرینګ ولا چې ته کنا او به ګور خیر دې ته وایر ما لوزي کو په دا دل ته دې دا خبرې نقد کوم ها ها برابر شو
دام مشهور ده تاسو نه کاغه چې ماټو خو مشهور ماټو دی دالو یی ځای چې تقریبا د 2000 شګو شو کی ګرو کې بند کی بیا سم تیل مراواله پکې مشهور تیل مې زیات خپل له راوړلې له دې ګوره کډې باندې